عمر یو سونه ده جما پینده کما چیا کارا ها د سونه وخت نه مزدوری کوي حکومت هر کال بجټ پیش کوي نو څه امید دي غریبانو او د دې حکومت پرستاس وسه توقع شته جما د دې حکومت دا حکومت دا حکومت څه کې چې دا کم تیر شي حکومت نه دي زمونږ غوونه توقع نه او نه جوړه به زمونږ څه توقع پیدا کړي بجټ تو جو کم پیش کوي بجټ خو دوه خپل ځان د پاره پیش کوي زمنګ لپاره پکې هیڅ پیدا نشته زما دا پنځه کم اتیا کاله عمر وشو زما موږ پکې اکثر یو نیم خېټه پاتې شو زما شپه ګټه بچی دي هغه بې روزګار دي نو بجټ پیش کوي په بجټ پیش کوي که زمونږ د غریب څه پیا زمونږ له څه راکوي هر یو شی ورځ په ورځ ګرانېږي چرته یو منګ دا بجټ ونه لیدو چې په دې بجټ کې دا راغلی چې دا سوچ دا شی ارزان شو.